بسم الله الرحمن الرحیم. راځو مونږه HTML ته. نن مونږه په HTML کې په لیست باندې خبرې کوو چې څنګه مونږ کولی شو په HTML کې مونږه لیست جوړ کړو. په HTML کې مونږ په درې ډوله کولی شو چې مونږه لیست جوړ کړو. یو ته وایو مونږه ان آرډر لیست، بل ته مونږ وایو آرډر لیست، او بل ته مونږ وایو ډسکرپشن لیست. زه به راشم یو نوی پیج بل ته کریټ کړم د لیست په نامه باندې. دا به ډیلیټ کړم، نوی پیج به زه کریټ کړم. دلته دلته زه نوم ورکړم list dot html. واپس به دا یس کړم. را به شو دا به زه اوپن کړم with notepad او دلته به د HTML هغه بیسیک سټرکچر ولیکم. د موږ بل ټیګ ولیکو د هیټ ټیګ، واپس دا موږ دلته کلوز کو. بل دی موږ سره ټایټل ټیګ، دا موږ دلته څه کو کلوز دی کو. راځو بل دی موږ سره ټیګ د باډي. د ان آرډر لیست د جوړولو لپاره به زه راشم، موږ سره یو ټیګ دی دلته د ان آرډر لیست. ته موږ څه وایو یو ایل ان آرډر لیست. زه به راشم دلته ته ولیکم د یو ایل ټیګ، واپس به دا څه کوم، دا به دلته زه بند کړم. د یو ایل نه بعد موږ سره بل ټیګ دی د ایل آی، او دا به څه کوم، دا بل ته کلوز کړم. د دې ټیګ منځ کې موږ څه لیکو، موږ د ایټم نیم لیکو. مثال زه ولیکم داسې، مثال ولیکم افغانستان مې دلته ولیکه. واپس به راشم یو بل لیست به والم داسې، دلته ولیکم مثال څه پاکستان. کوم ټیک تاسې هغه به څه کوئ، تاسې کلوز کوئ بېرته. راځم واپس دا به زه کاپي کړم. ته موږ ولیکو انډیا، ته به موږ ولیکو څه ترکیه. ته به ولیکو موږ تاجکستان. او دا به سیو کړم. واپس به راشم یو براوزر سره به څه کړم، اوپن کړم. موږ ته یو لیست جوړ شو. ګورئ تاسې موږ ته د هېوادونو نومونه ښکاره شو، خو د یو لیست په شکل باندې. دې له موږ ان آرډر لیست وایو په HTML کې. راځم غواړم چې آرډر لیست جوړ کړم. زه به راشم دلته، زه یو بیا ټیګ واچوم دلته لاندې. راځم د یو آرډر لیست جوړوم. زه ولیکم څه او ایل. په دې موږ څه کولی شو، په دې باندې موږ آرډر لیست جوړولی شو. هغه موږ سره یو ایل دی، دا موږ سره او ایل دی. زه به راشم دا بل ته کلوز کړم دا ټیګ، او دې منځ کې موږ څه لیکو، هماغه لیست لیکو. او لیست به څه کړم، دلته به یې کلوز کړم. اوس دلته زه لیکم څه افغانستان مې دلته ولیکه. همدغه زه کاپي کوم.
دلته به ولیکم څه زمونږ یو بل هېواد نوم ولیکو مثال ترکیه دا به زه واپس سیو کړم ګورئ دا موږ سره آرډر لیست دی 1 2 3 ورسره راغله او دا موږ سره ان آرډر لیست دی دا بولیټ موږ ورسره راغلله زموږ آرډر لیست وایي زه دې له داسې نوم ولیکم زه ولیکم آرډر لیست او سیو کړم دې موږ آرډر لیست وایي دې موږ ان آرډر لیست وایي واپس به راشم موږ ته یو بل لیست دی هغې ته موږ ډسکرپشن لیست وایو زه به راشم دلته هغې وروسته موږ خبرې کوو موږ له څو اټریبیوټ وایو د لیست اټریبیوټ موږ وایو لومړی خو به زه راشم دې خپل ټایپ دی مثال زه غواړم چې دې دغه ټایپ چینج کړم دا موږ سره اوس چې دی زه ډسک غواړم زه سرکل غواړم زه کوم څه غواړم دا زه ټایپ یې د دې چینج کړم زه به راشم د اټریبیوټ ده ورته وایم چې ټایپ مساوي کېږي څه سرکل زه به سرکل والم به سیو کړم ده ها سرکل به داسې زه والم ټایپ یې زه څه له واړوم زه به یې سرکل ته واړوم داسې دا به زه لرې کړم ټایپ مساوي کېږي څه ما له سرکل واخیسته څه له واوښته سرکل ته واوښته که نه زه غواړم دا ډسک ته واړوم او زه ډسک داسې ولیکم چې ټایپ مساوي کېږي څه ډسک دا به زه سیو کړم دلته دې بل قسم ته واوښتم که نه زه غواړم چې بله ویلیو ده موږ سره سکویر مربع شکل کې غواړې ته ولیکه څه همدا سکویر څه کا کاپي کړئ دې نه او دا څه کا دلته یې واچوه تاسې خپل هم لیکلی شئ تاسې دا ولیکئ سکویر دا به څه کوم واپس دا به شو کړم دلته ور دا موږ سره سکویر شو اوس د سکویر شکل موږ سره غوره کړی واپس راځو موږ د آرډر لیست اټریبیوټ موږ وایو آرډر لیست سره وایو موږ اټریبیوټ یې وایو زه به راشم داسې موږ ټایپ وایو لومړی زه به ورته وایم چې ما ته څه راکړه ما ته اے بي سي راکړه 1 2 3 په ځای ما ته څه راکړه اے بي سي راکړه زه ورته وایم چې ټایپ مساوي کېږي آرډر لیست کې وایم دلته ورته دواړه یو اټریبیوټ دی ټایپ مساوي کېږي څه د غټ اے ورکوم اپر کیس کې څه ورکوم اے ورکوم دا ما ته څه راشي ټول به اے بي راشي موږ سره په غټ تورو سره داسې وګورئ ټول موږ ته اے بي سي راغله د څه په واسطه باندې د ویلیو موږ اے ورکړه دی لا که موږ دغه ویلیو زه په وړو حروفو ورکړم داسې اوس موږ ته څه راشي دا موږ ته په وړو حروفو راشي داسې اے بي سي او که زه راشم څه ورکړم دې له زه مثال آی په غټ تورو ورکړم دا موږ ته بیا عدد راشي حرومن عدد موږ ته راشي په غټ تورو باندې زه بلته راشم دلته به آی ورکړم
داسې آی ورکړه دا سیب به کوم واپس به راشم به شو کوم څه راغله موږ سره موږ اوس رومن عددونه راغله موږ سره نو که دا زه په وړو ورکړم بیا به دا په وړو راشي موږ سره رومن عددونه موږ ته دا په وړو راغله داسې دا موږ سره ټایپ و د څه ټایپ و موږ سره د آرډر او ان آرډر لیست موږ سره اټریبیوټ و د ټایپ په نامه باندې راځو موږ بل موږ وایو دلته ډیفینیشن لیست زه به راشم دغه لیست به زه کریټ کړم دلته ډیفینیشن لیست زه لومړی څه والم نو زه راشم لومړی زه والم ډي ایل او دا به څه کوم دا به دلته کلوز کړم ډي ایل بیا به زه والم دلته ډي ټي به والم څه ډي ټي او دا به دلته څه کړم دا به دلته کلوز کړم واپس به زه والم ډي ډي دا به واپس څه کړم دا به دلته کلوز کړم اوس به زه راشم دې له موږ څه وایو دا به زه ډي ټي کړم ډیټا ډسکرپشن واپس بلته راشم موږ لومړی ډي ایل واخیسته بیا مې څه واخیستل ډي ټي واخیسته او بیا به زه څه اخلم ډي ډي مې واخیسته په ډي ټي کې موږ ډیټا لیکو د ایټم نوم لیکو او په ډیفینیشن ډسکرپشن کې موږ څه لیکو ای دې په اړه موږ معلومات لیکو ای دې په اړه موږ ډیفینیشن لیکو دا موږ ډیفینیشن لیست داسې ګورئ ډي ایل څه معنا ډیفینیشن لیست راځو موږ رابشل دا څه ولیکم دلته ولیکم څه اپل اوس په دلته څه دې په اړه زه معلومات لیکم زه وایم this is fruit name نو داسې مې دا ولیکل دا به سیو کړم دلته ګورئ دا موږ ته راغو دا موږ سره اپل دی او this is fruit name دا موږ سره لیست دی بل زه لیکم مثال همدا به زه کاپي کړم کنټرول سی به کوم دا به څه کوم لاندې به زه پیسټ کړم مثال ته لیکم څه زه لیکم اورنج زه لیکم this is also fruit name it's also fruit name زه بل څه کوم دا بل ته سیو کوم ګوري اورنج موږ سره څه شو هغه د ایټم نوم راغو او په ډیفینیشن لیست کې موږ سره راغو ای دي ډیټیلز راغله موږ سره دا موږ سره څه دا موږ سره لیست و یو موږ سره آرډر لیست و بل موږ سره ان آرډر لیست بل موږ سره ډیفینیشن لیست و باقي موږ په لینکس باندې خبرې کوو دا چې ویډیو سایز اوږد نه شي دا ویډیو موږ په همدې سټاپ کوو او د خدای په امان